د هر کور مکتب د نون زده کړه د سبا ویاړ. السلام علیکم. د هر کور مکتب ګلالیو زده کوونکو ستړي مسئ. د دوهم ټولګي د ریاضي مضمون 14 لوست ښه راغلاست. د نن ورځې د درس موضوع مو د تفریق په عملیه کې د همجنسو ګروپونو جلا کول دي. ګرانو زده کوونکو، موږ په تیرو درسونو کې لوستي وه چې موږ هغه وخت د څو شیانو ترمنځ تفریق کولی سو چې همجنسه وي. همجنس معنا دا چې ټول له یوه جنس او یوې کورنۍ څخه وي، لکه بایسکل او بل هر ډول بایسکل همجنسه شیان دي. موږ یې تفریق کولی سو. د مثال په توګه که اته بایسکلان په یوه دکان کې ولاړ وي، موږ څلور ورڅخه جلا کړو او د دکان په بل طرف کې ودروو، نو په یوه خوا کې هم څلور او په بله خوا کې هم څلور بایسکلان پاته سوه. همدارنګه که موږ له ځان سره ټولې لاس کتابچې ولرو او وغواړو پر دریو ګروپونو یې د دریو مضامینو لپاره وویشو، نو د تفریق په مرسته یې جلا کولی سو. درې کتابچې د ریاضي مضمون لپاره ورڅخه جلا کوو، اووه پاتیږي. څلور کتابچې د رسم او خط لپاره ورڅخه جلا کوو، درې پاتیږي. هغه درې کتابچې د اجتماعي مضمونونو لپاره ږدو. اوس نو موږ لاس کتابچې په دریو ګروپونو کې لرو، چې په یوه ګروپ کې درې، په بل ګروپ کې څلور او په دریم ګروپ کې هم درې کتابچې لرو. دا ټولې کتابچې که بیرته سره جمع کړو لاس کتابچې کیږي او ټولې همجنسه دي. همجنس په دې معنا چې یوازې کتابچې لرو، قلم او یا هم بل جنس ورسره نه لرو. ګرانو زده کوونکو، موږ نسو کولی چې نه همجنسه یا غیر همجنسه شیان د تفریق په مرسته پر ګروپونو وویشو او بیا یې په مجموعي توګه ولولو. لکه موږ نسو کولی چې له 12 کمپیوټرونو څخه 6 قلمونه کم کړو، ځکه چې دوی همجنس نه دي. خو موږ کولی سو له همدې 12 کمپیوټرونو څخه 6 کمپیوټرونه کم او یا هم جلا کړو او په یوه بل ګروپ کې یې کښېږدو. دې ته د تفریق د عملیې په مرسته د همجنسو ګروپونو جلا کول وایي. اوس تاسې 6 قلمونه په 3 ګروپونو کې په مساوي ډول جلا کړئ او وګورئ چې هر ګروپ ته څو قلمونه رسیږي. همداسې وګورئ چې آیا موږ کولی سو له 7 کتابچو څخه 5 کتابونه جلا کړو که نه، او که یې نسو کولی دلیل یې څه دی؟ ګرانو زده کوونکو، تاسې مو خپل جوابونه په کمنټ کې راته ولیکئ. دا و زموږ د نن ورځې درس. په راتلونکي درس کې به د تفریق د عملیې عبارتي سوالونه حل کړو. په مخه مو ښه.